سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حفیظان دسپن قرآن طالبان دی حفیظان دسپن قرآن طالبان دی سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حفیظان دسپن قرآن طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظ الا مولا یو گل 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 دی سنگتن کی تن کس پہ سلی معشومان دی حافظان دس پہ قرآن طالبان دی حافظان دس پہ قرآن طالبان دی سمرا خخکاری مدرسی نرا روان دی حافظان دس پہ قرآن طالبان دی حافظان دس پہ قرآن طالبان دی حافظ عدنان دا گلاب گل دے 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 فارغ شوی مدرسی ندا گلان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی د حزب الله وصال تگران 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 دی د وصال لا د وصال رو د وصال زان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی دغه احساس مبارک شاه دغه احساس مبارک شاه دغه احساس مبارک شاه دغه احساس مبارک شاه پمر او پلار باندې دې ګران وړا ګلان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی ز حزب الله وصالستایم ز حزب الله وصالستایم ز حزب الله وصالستایم ز حزب الله وصالستایم زکستای لی پا قلم د غیاران دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی سمره خخکاری مدرسی نرا روان دی حافظان د سپین قران طالبان دی حافظان د سپین قران طالبان دی